السلام علیکم. امید لرم تاسو به خیر روغ جوړ به او په انفوټیک کریټر کې زه تاسو ته هرکلی وایم. راځو خپل مین ټاپک طرف ته. څنګه چې مخکې مونږ خبره کړې وه، زه به تاسو سره ډیفرنٹ کورسز پرووایډ کوم. په هغې کې په فرست نمبر مونږ سره جیمیل کورس دی، چونکې هغه مونږ الریډي اپلوډ کړی دی. د هغه کورس لینک به زه تاسو سره په ډسکرپشن کې شیر کوم. چونکې په دویم نمبر باندې مونږ سره د ایم ایس آفیس کورس دی. ایم ایس آفیس کورس چونکې ډېر زیات امپورټنټ دی او زمونږ په ریل لایف کې د ایم ایس آفیس ډېر زیات یوزز دي. ایم ایس آفیس چونکې ډېر زیات امپورټنټ دی، د دې د وجې به دا مونږ پښتو کې ټیچ کوو، ځکه زمونږ اکثر پښتنو ته په دې کې ډېره زیاته مسله وي او انشاءالله دا به زه تاسو ته ټیچ کوم په ایډوانس لیول کې. یعنی په دې سره به تاسو کولی شئ ډېر کافي ارننګ هم او د دې ریلیټډ ستاسو لایف کې به هیڅ مسله نه وي. په ایم ایس آفیس کې که موږ وګورو، موږ سره ایم ایس ورډ، ایم ایس ایکسل اینډ ایم ایس پاور پوینټ چې کوم دي، دا درې موږ سره ډېر زیات ټیچ کېږي. نو دې کې به پهله موږ وایو ایم ایس ورډ، بیا به راځو ایم ایس پاور پوینټ ته، په تھرډ نمبر به موږ وایو ایم ایس ایکسل کورس. په ایم ایس ورډ خو به موږ تقریبا پهله پوره اے ټو زیډ ټیچ کوو. د هغې نه بعد پکې موږ سره پروجیکټس دي، هغه پروجیکټس به زه تاسو ته کوم او هغه پروجیکټس به بیا زما نه بعد تاسو کوئ په خپله. لکه هغې کې پروفیشنل سی وي راځي. لکه تاسو نه څوک سی وي غواړي ما ته سی وي جوړه کړه، هغه به تاسو څنګه جوړوئ یو پروفیشنل سی وي. دغه شان سټوډنټ کارډ شو، بزنس کارډ، لیټر هیډ، کور پیج، یو سرټیفیکیټ جوړول شو. دغه شان فلو چارټ شو، انوایس، انوایټیشن کارډ د ودونو دپاره خلک اکثر غواړي. همدغه شان بروچر چې کوم دی، لکه څنګه تاسو په دې مین سکرین باندې ښکاري، دا څیز به تاسو څنګه جوړوئ. د هغې نه بعد به موږ په دویم نمبر باندې وایو ایم ایس پاور پوینټ. ایم ایس پاور پوینټ کریټ کوو. ایم ایس پاور پوینټ به پهله موږ اے ټو زیډ وایو، د هغې نه بعد به هغې کې موږ پروجیکټس کوو. یعنې یو پروفیشنل پریزنټیشن به موږ په ایم ایس پاور پوینټ کې څنګه جوړو. د هغې نه بعد یو ګرافیکل پریزنټیشن به موږ څنګه کوو، رایزنګ سن شایننګ پروجیکټس به موږ څنګه کوو او کریټ ارګنایزیشن چارټ پریزنټیشن به موږ په ایم ایس پاور پوینټ کې څنګه جوړو. د دې نه بعد په دریم نمبر به زه تاسو سره ټیچ کوم ایم ایس ایکسل. ایم ایس ایکسل خو به پهله هغه موږ نه ډېر ټایم هم اخلي، ځکه چې ایم ایس ایکسل به موږ ټیچ کوو تاسو سره په ایډوانس لیول کې. د هغې نه بعد بیا چې کله هغه موږ ختم کوو، په هغې کې بیا موږ ډیفرنٹ پروجیکټس کوو. یعنې هغې کې به موږ یو شاپ شیټ څنګه جوړو. دکاندار که موږ ته ووایي چې تاسو موږ ته یو داسې ډیټابیس جوړ کړئ چې په هغې کې موږ خپل سیل اینډ باینګ کولی شو، نو هغه به تاسو څنګه جوړوئ. دغه شان ایډمیشن انټري شیټ شو، ریزلټ شیټ شو، اټینډنس ایرلی رپورټ به تاسو څنګه جوړوئ. د هغې دپاره به تاسو څنګه یو پروجیکټ جوړوئ. د کشان ډیټ اف برث کیلکولیشن شو، هوم ګروسري پلانینګ شو. د کشان د نور تاسو ته ښکاري. نو د دې لپاره ما کړی دی یو کمپلیټ پلانینګ، یو پوره پلانینګ چې دا به زه تاسو ته په کومه طریقه ټیچ کوم. نو د دې په هکله زه تاسو ته دا ریکویسټ کوم چې د انفوټیک کریټر په د ایم ایس آفیس کورس کې تاسو په خپله هم حصه واخلئ او مخکې شیر کړئ چې زموږ نورو پښتنو وروڼو ته هم ورسي او هغوی د دې نه واخلي خبر پور فایده.